و د ټول نه غټ ښه د مور پلار سره هغه دا چې د هغوی دپاره دعاګانې غواړو. نو یو دعا دا ده رب ارحمهما کما ربیاني صغیرا. دویمه دعا رب اغفر لي ولوالدي. دا دعا نوح علیه السلام غوښتې وه رب اغفر لي ولوالدي. ای ربه زما بخښنه وکړې ما ته او مور او پلار زما ته. یا الله ما ته بخښنه وکړي او زما مور پلار ته وکړي. رب اغفر لي ولوالدي. یا الله ما وبخې او زما مور پلار وبخې. نو دا دعاګانې چېرته مه هېروئ او هر وخت په جبه باندې جاري ساتئ. هېڅ پته نه لګي کله الله ستا دعا قبوله کړي او ستا مور پلار وبخې او په هغوی باندې رحم وکړي. بله دا خبره یاده کړي ګوره دا دعا صرف دې دپاره نه ده چې ستا مور پلار به مړی ته به دا دعا غواړي. که ژوندي او که مړی دا دعا به ونه غواړي. یعنې یا الله زما په مور پلار باندې رحم وکړه لکه څنګه چې زه وړوکی را لوی کړی یم. دا رحم ته هغوی ضرورت صرف په قبر کې لري؟ په دنیا کې ستا مور پلار رحمت ته ضرورت لري د الله که نه؟ ها یا الله وبخه زما مور پلار وبخه د هغوی ګناهونه. دا صرف د مرګ نه بعد په دنیا کې وبخه یا الله. یا الله هغوی ژوندي دي خو کوم ګناهونه چې دي شوي دي هغه وله معاف کړه. دې ته خو د هغوی ضرورت په ژوند کې هم د دې دعا ته او دې ته د هغوی ضرورت د مرګ نه بعد هم دی. نو داسې نه چې ستا ذهن ته دا راشي چې دا دعاګانې به هله غواړو چې کله څه مړی نه. ها چې مړی بیا خو سره نورې دعاګانې هم کوه پښتو کې. یا الله ویې بخه یا الله قبر نه جنت باغچې جوړه که یا الله آخرت هغه سفر ورته اسان که یا الله عمل نامه ورته په ښه لاس ورکړه یا الله څه کوتاهیانې دي شوي هغه ورته معاف که. دا قسمه دعاګانې چې څومره غوښتې شي وغواړه.